دورك انسانانو ویلا د ټولو نه زیات ارزان شو چې هر شی په دې وخت کې ګرانېږي د انسان ویلا د ټولو نه زیات ارزان ده نن ما د ټار اخبار ریپورت وکړو چې یو ورلد یونین اف جرنالست وداوت بارډرز هغې دا ویلي چې د پاکستان په دنیا کې د هغه 11 ملکونو کې شامل دی چې کم د موسټ ڈیڈلیسٹ کنٹریز دی تو صحابیانو دا بارا پا 13 میاش کے 97 صحابیان دا شہیدان شوی دی پاکستان کے دا پاکستان او بیا خصوصا شیر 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 او دا ایما چی دا پختانو کو سادہ خلق دی دی با دی گنڈا پور پا گا تین بی ڈائلاگو باندیم خوشحالو پاکستان زارم اگا ڈائلاگیم پرے پرے بکل دے خدای پاک داسی یو کمران را کی تے دے خلق کو درد باندے درد منی راما باز نہیں او رامو بزری باندے خلق کو نہ سپورٹ نہ واری منگا انشاءاللہ مضبوط ولاریو مزدا نو خار انتظامی رم داوے ما استاد نو بڑے کار کتا ہے خصوصا ڈی پی او صاحب لا پا نو خار خورا جدا دا جرائم پیشو دو پارا یو جنت جوڑ شوی دے کہا قاتلان دی کہا منشیات فروش دی او کہا قبضہ گروپی دی لاٹھی کولی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی لاٹھی کولی کی سرکار نہیں چلے گی سڑی دا پارا دا پسڑی دا پارا او دا اغا سڑی دا پارا جی اغا دا قانون تحفظ گواری اغا دا قانون احترام گئی اغا دا پارا دا دا نو خارز مکی و جہنم جوڑ شوی دی او دا اغا خلقو دا پارا جی اغا دا قانون سے پروا گئی نہ دا پولیس دا دی وردے سے پروا گئی نہ دا دی گلون سے پروا گئی دا غیر پارا دا جنت دے تو دا یو سول یا نشان دے زمان دا پولیس دی پارد میں دا نو خار باندے دا دیم مزمت کما او دا نو خار وام دا ویم دا بلکم دولا دا چرا پاسی دا خطر زان دا تپوس دا پارا انشاءاللہ مونگ با ساسو رہنمائی کو مونگ با ساسو مشہی کو مونگ با مخی و تاسو با راسرے او چی ہر سمرم ظالم او ہر کس مخ کرا ولی انشاءاللہ غمد دے گریوانا نیسو او دا غنب تپوس کو یلی رمی رواری